السلام عليكم. په دې ویډیو کې ګورو چې موږ په بهراني ملک کې کوم ویکسین کړی دی، هغه موږ د نادر ویب سایټ ته څنګه کړی چې موږ دلته کې فول ویکسینیټیډ راشو. نو په دې لینک باندې به کلیک کړو. په دې د دې لپاره چې کوم ریکوایر دی، هغه ټیکټ دی، او ټیکټ کې کوم نمبر دی، هغه دی فلایټ نمبر، او کوم چې ای ټیکټ نمبر، او د خروج کوم خوستا چې کوم دغه دغه اگزیکټ بارے می پانه هغه ضرورت ده. داسې به راول خپل شناختي کارډ نمبر ولیکئ، شناختي کارډ ایشو ډیټ به ولیکئ، او دلته به خپل نمبر دغه کوي، د هغه ټیلناري کې جی زی کا یو پیونی کا هر یو چې د هغې اپریټر په سره سلیکټ کوي. سو یو کوډ راشي، کوډ چې درته راشي هغه به دلته کې ورکړي، تصدیقي کوډ چې کمی او تصدیق باندې به کلیک کوي، تصدیق کوي باندې به کلیک کوي. که تاسو انګلیش کې دا کوئی نه انګلیش کې مدار راځي دا ویب سایټ، تاسو انګلیش ته ماړولی شئ. داسې به راشي، تاسو ته به بیا ووایي چې دلته کې خپل دغه ورکوي، خپل تفصیلات ورکوي، پاسپورټ نمبر، پاسټریک نمبر، پاسټریک آی ډي چې کوم وي هغه په ټیکټ باندې هغه به ورکوي، ایرلاین آی ډي نمبر به ورکوي، پرواز نمبر به ورکوي. ایرلاین او پرواز نمبر اکثر یو شان دي، د ایر بلو یو شان دي، د پی آی هغه پی کې او پی اے، نو هغې کې به بیا دغه وکړي، هغه ورکوي، داسې به ورسره هغه نمبر ورکوي، او بیا وکړي پاسپورټ نمبر لاندې د پی آی نه پرواز نمبر، او دلته ستاسو کوم تاریخ منی دلته کې داخل شوی هغه تاریخ به ورکوي، په کوم تاریخ چې ستاسو انټری شوی. تاریخ نه بعد به دلته کې رهایش صبح سلیکټ کوي، زه خیبر پختونخوا نه، موږ به خیبر پختونخوا سلیکټ کړو. رهایشي ضلعه به سلیکټ کوي، موږ لوئر دیر دی، نو دلته کې به لوئر دیر موږ سلیکټ کړو. دلته به را لیکلو دپاره راځي ایل ورکي، که څوک د لوئر دیر ایل ورکي، که اپر دیر یو ورکي، بیا به راشي ستاسو دغه هر ځای کې چې تاسو یې هغه به دلته ورکوي، او دلته به خپل ډاکومنټ چې کوم دي، کوم دستاویزات چې کوم دي، هغه به دلته کې منتخب کوي. دلته نه به چوز فایل کوي، اولنه فایل چې کوم دی دا دغه کې د خروج پاڼه وکړي، هغه هر یو چې تاسو اپلوډ کوئ، که د خروج اپلوډ کوئ او که دغه اپلوډ کوئ، دلته بوله دغه سلیکټ کوي چې دا کوم دغه دستاویز دی، ویزا به سلیکټ کوي، او د کورونا سرټیفیکیټ چې کوم وي هغه ځګنی کوم موږ لا کوم اپلیکیشن کوم سرټیفیکیټ راکړي، هغه سرټیفیکیټ اپلوډ باندې به کلیک کړي، دا اپلوډ شي، بیا بل د پاره د کورونا د ویکسین سرټیفیکیټ چې کوم دی هغه باندې به کلیک کړي، دلته کې به سره دغه سلیکټ کړي چې دا سرټیفیکیټ دی، اپلوډ باندې به کلیک کړي. دا به زموږ سره دواړه وخیږي، ویزا او سرټیفیکیټ دا به وخیږي. لاندې به بیا د هلته چې تاسو کوم خوراک دغه کړی، کوم ویکسین استعمال کړی، هغه ویکسین به سلیکټ کړي، دې طرف ته ویکسینیشن کې تفصیلات کوم دي، دلته به کلیک کړئ، تاسو به ویکسین سلیکټ کړئ، فایزر دی، کوم یو دی، هر یو چې هغه تاسو سلیکټ کړئ، بیا به د لولنه چې کوم تاریخ من تاسو کړی هغه به سلیکټ کړئ. دغه یو دغه یو ویکسین کړی دی هلته کې، او هغه یو ویکسین چې کوم دی، نو هغه موږ خجو چې دلته دا پول ویکسینیټیډ راشي، دویم ویکسین نه دلته کړی، داسې به دا سلیکټ کړي چې په دې تاریخ باندې موږ کړلی، بیا به ملک سلیکټ کړي چې کوم ملک تاسو کړلی، دوبۍ کې دی، سعودي کې دی، په هر یو ملک چې که داسې تاسو ته دغه ګران وي، دلته به راکړي لیکل وکړي، ایس ایو یو ولیکئ، سعودي عرب به پخپله راشي، او پیچ نمبر چې کوم دی دا په سرټیفیکیټ کې لاندې لیکلی، هغه څه پیچ نمبر هغه ته سر یو ویکسین چې کړی د هغې خپل نمبر یې د دې ای وای 54 دی، دا به سلیکټ کړئ، او دلته به اندراج کړئ باندې کلیک کړئ. دلته دوه اندراج راځي، پر لولنی اندراج کړئ باندې به کلیک کړئ چې دا اپلوډ شي، چې اپلوډ شي دغه ته ویب سایټ ته، دا دلته داسې راشي چې تا په دې تاریخ باندې دا کړی دی، او دا فایزر دی کړی، او دلته به اندراج کړئ باندې کلیک کړئ. ته موږ دغه به مکمل شو، کامیابی سره وشو، د دریو نه څلورو پنځو ورځو پورې به دا موږ له جواب راکړي، په ډېر په اسانه کې. وسلام.